مونږ چاته وجاړو د محمد رسول الله په دین جړه کوما او زړه می زخمی ده په دې غم چرته دوا کوما او د مدینه منوره رسول الله ظاهر ده زکه په غم د اسلام امان سره یو ګنټه ټیم نشتا د چکل سوشل میډیا هم ګوري کنه سوشل میډیا په دنیا کې ګرځي د سوشل میډیا په دنیا کې ګرځي کله چې د عالم دین تقریر کله راشي نو د زړه غواړي او چې کله ډرامه راشي کله د انډیا فلم راشي راته یو غنټه ورته وښناسي کنه ورته ناس چرته چې دلو لګیاي د شپې د یو د 2 بجو پورې په فضولیاتو گیمونو کې لګیاي او لوډ سپیکر دې زړې ملعونینو رپورټ دی هغه وي د مسلمانانو 80% نوجوانان زموږ د عیاشۍ فلمونه ګوري مونږ چاته وجاړو مان خپل نشي زه خپل باندې د ذلدیر ذمہ دار يم د لوی تحریک 70% نوجوانان دا زما سره دي د علماء ته پته ده زه د علماء د سینا د نوجوانانو چیرې زه د نوجوانان زما سره ولاړ دي نو زه به هم چې نه او یاره چې دنو اس کمیم نشتا اس خبرم نشتا کمی دي ډیر لوی کمی دي تاسو یقین وکئ دا هغوی وایي 80% نوجوانان زموږ د عیاشۍ فلمونه ګوري مونږ چاته وجاړو ما ته وایي څوک چې 80% نوجوانان د عیاشۍ فلمونه ګوري دغه د جهاد جذبه په زړه کې پیدا کېدی شي جواب رانغی د جهاد شوق پیدا کېدی شي د جهاد شوق به د هغه چاوي چې عبدالله ابن جحش رضی اللہ تعالی عنہ دعا کی سعد بن ابی وقاص رضی اللہ تعالی عنہ پہ آمین ہوئی سعد بن ابی وقاص رضی اللہ تعالی عنہ چاول دعا کی مختصر سو خبر کوما دعا کی رب کائناتا سبال میں دا احد پا میدان کی پا مقابل کی یو دس کافر راولا چه خپالوانوی خطاقتوروی مو اغا او جنگیگو خستڑی شو پا جنگی دو بانے بیز مردار کما مال غنیمتو گرزو ما عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی آمین ہوئی بیا عبداللہ ابن جحش رضی اللہ تعالیٰ عنہ دعا کی رب کائنات سبا زما پا مقابل کم یود سے کافر راولا چه اغا پا ما باندے حملو کی زپا اغا باندے حملو کما اغا پا ما باندے بیا حملو کی ما شئی خودیر دا افسوس خبر دا چه پا دے ٹیم کی تتپوسو کا اغا بازی چه دینو اغا انکران یا صحافیان اغوی سکڑی وی اغوی مائک اغستے وی او دا چانا تپوس کئی دا بازی خلقو نمازارونو کی گرزی وی ختم نبسطا وی تاسو یقینو کے پا دے ٹیم کے مسلمان دے حد دو رسیدو چه دا تا ختم نبوت پتم نشتا چه دا سمر حساس و لویا مسئلہ دا که تپوس تیوشی چه زمونگ دا محبوب علیہ السلام دا والدین نمون سو دا لونو نمون سو تا یقین اوکا چرتا پلسو کے یو بوی چاگتا بورزی نور نا حدثی وی وی ما تا سپتا دا نوراتو وی پتس حالت کی چکل مسلمان خپل دن پر خودو دا اللہ کلام پر خودو خپل موبائل دورزی لزل دا موبائل سکرین پا خپل کپڑا باندې سپا کئی خوراتو وی زموستا پا کورونو کی دا اللہ پا کلام باندې دو سیر دوڑی پرتی دی دیکھ ندی جواب راکے چاہتا پتشتا دے چا دا اللہ کلام کو اس میں تاسو دوئی چا موبائل تاسو کم زیدے ہر یو با جیب تلاس کئی جیب با متمعلومی بغیر سے دا سوچا ضرب و تلاس کئی ڈاریک پا لاسم اگا جیب تزید چی پا کم کی موبائل پروت دے کتا پوس میں ہو کہ جو کور کے سملے او دکے گئے دشپی موبائل ہم کم زے کی بھی ڈاریک پا ہم ذہن زی چی دا کٹ سر تا پروتی پا ٹیبل بانی پروتی آغا زے او کتا پوس میں اسو کو بدے زے کہ چراتو ہے کورونو کی دا اللہ کلام کم زے پروت دے پینزا منٹو اپی سوچ کئی چی پا کم المارے کے پروت دے دس ادا کہنے دے جواب راکے پا دس حالت کے چی دا امت مسلمان پکور کے دا اللہ کلام مرک دے چی دا پا کمزے کے پروت دے دوراتو ہے مونگی لے دا چانوکو زما دے خبرو تو زسو خبر کم زڑکے والا زیور کے زما دو مرد اللہ رزینا راتک بم فیدو کی استاسو ناستا بم فیدو کی مونگ دا چانگلو کو زمونگ زڑونا پارا دی مونگ دا چانگلو کو ابل ورز علماء کرامو دا عربو دا عجم علماء دا جہاد فتو جاری کردے دا زما استاپ وطن کے دیر دا نامی مسلمانان دسیو چاہوی پاگے پر ٹوک مسخری کری دی اویلی دی چھ دا مولان دے مخیلات شگن دا سوک چھ پتوی جاری کئی نوراتو اے کفر بخان دی کا نہ بخان دی چھ امت مسلمہ پا کم زے کے دے مونگ آخر دا چانگلو کو دا مدارس دی دا مساجد دی زم دے و مدرسے خادم ما زمی و ادارہ چلو ما دا علماء کرام لگیا دی شپا و رزی محنتو نہ کئی خوارے کئی
ته یقین وکړه د الله د دین دپاره د الله د کلام دپاره نه د چا سره په میاشت کې 100 روپۍ شته دی شته دی جواب راکئ نه د چا سره په 4-5 زامنو کې یو زوی شته دی نه د چا سره په 10 جریب ځمکه کې یو جریب د مدرسې او د جماعت دپاره شته دی نه د چا د لکونو د کروڑونو بزنس کې 1 لاکھ روپۍ د مدرسې دپاره شته دی او نه د چا سره په 24 غنټو کې 1 غنټه ټیم مفتی صاحب مبارک کلی خبرې وکړې راته ووایې زما او ستا وجودونه ډېر قیمتي دي زما او ستا خاندانونه ډېر قیمتي دي زما او ستا وجودونه زما او ستا خاندانونه زما او ستا بزنس زما او ستا ګاډي بنګلې ځمکې په رب قسم دا د هغې خورو نه قربان شه په کوم خورو باندې چې د محبوب علیه السلام یو صحابي یو کرت قدم مبارک کې خولی دی خو راته ووایي صحابه کرامو د خپل وجودونه ټوکړې ټوکړې نه دي کړي د دین د خاطره دا میاشت مبارکه ده چې د احد شریف غزا پکې شوې ده راته ووایي د رسول الله مبارک د تره مبارک وجود 18 ټوکړې نه دی پروت زما او ستا وجودونه ډېر قیمتي دي څه جواب به مونږ ورکوو څه جواب به مونږ ورکوو چې مونږ د دین دپاره څه وکړه څه جواب به مونږ ورکوو